برنامه برنامه نگارش خوش آمده. آقای کلکونی، آقای قهرمان گفتن که هر کس سهو و اشتباه میکنم، اما فکر نمیکنید که سهو رئیس جمهور تا سهو یک شخص عادی تفاوتهایی داشته باشه؟ در این خوشک نیست که کسی که پیشوا و رهبر و زعیم و بالاخره رئیس جمهور یک کشور میباشه، یعنی من رد نمیکنم که انسان ها از اشتباه میکنه، ولی حرف زعما باید بسیار دقیق و سنجیدش باشه. بله. باید زمینه هایش، عوارضش، چیزهایی که پیش روش واقع میشه، چالش هایش و امثال از این باید قبلا سنجیده باشن و بسنجن و بعد تصمیم بگیرن. ما میبینیم که در تشکیلات های دولت ها و حکومت ها مشاورین است، حقوقدان ها است، متخصصین است، افراد مختلف در این بخش ها گماشته میشن تا برای رئیس جمهور مشورای خوب و نیک و عملی رو بتن. آیا در قضیه کابل بانک همچو اشخاص برای رئیس جمهور اشرف غنی احمدزی چنین مشوره رو داده یا این که مشوره های خودش بود؟ من خود در نزدیک با ایشان ندیدیم و معلومات هم ندارم، ولی باور می است که اگر کسی هم مشوره داده است و اگر خودش تصمیم گرفته است، هر دوش به شکل عجولانه بوده است، بدون در نظر داشته حقایق و مسائل واقعیت های جامعه و اجتماع و قضیه کابل بانک، این حرفا را هیچ در نظر نگرفته مشوره داده است که مشورهش بسیار به شکل عجولانه و بسیار احساساتی و هیجانی بوده است. فقط خواستند که یک تبارز در روزهای اول ریاست جمهوری برای مردم خود نشان بدن که ما مصمم هستیم و اراده داریم که فساد در افغانستان از بین ببریم و در مقابلش مبارزه کنیم. فقط یک پاسخ عکس العملی بوده است، بدون از اینکه اینا در موردش فکر کرده باشند، سنجش کرده باشند، مشوره کرده باشند و قضایا زیر هزار جهت بررسی کرده باشند. فقط یک عکس العملی، یک اعلان بوده است، یک احکام بوده است یا یک فرمان بوده است که خواستن ملت افغانستان در قدم اول امید به بتن که بعد ما اینطور مبارزه میکنیم، ولی بعد ها این امید ها به مایوسیت ها تبدیل شده است و دیگر هم تبدیل میشه، به خاطر از اینکه وقتی ملت ببینه که شعارهایی که داده شده است، وعده هایی که شده است و حرف هایی که زده شده است همش شعار بوده است، همش به شکل کمپاین بوده است و در منصه اجرا و عمل هیچ واقعی نشده است و هیچ امکان نداره که واقعی شود، و بالاخره مردم بی باور میشن، مردم اعتماد خود دست میتن، امو مسئله امو گرگ آمد و گرگ آمد وار میشه که اگر گرگ بیایم دیگه باز کس متوجه نمیشه که آمده است، و این یک حرف بسیار بدی است، به خاطر از اینکه اگر اعتماد مردم و ارتباط مردم از دولت ها دور میشه و فضای بی اعتمادی به وجود میاد، ما میبینیم همین سالهای قبلی که فاصله بین مردم و حکومت و دولت و پیدا شد و اعتماد خود مردم بالای دولت از دست داد، زمینه ها برای مخالفین دولت، برای طالبا، برای توریست ها زمینه خوبتر مساعدتر شد و زمینه ها بیشتر برای اونا مهیا شد. این بعد دولت افغانستان، رئیس جمهور جدید افغانستان بعد حرفای خود به شکل شمار کرده بعد بگویه و او رو دقیق بسنجه و چالش هایش و مشکلات های پیش رویش با سرش فکر بکنه، بعد با یک شکل تیمی حرکت کنه. آقای کلکونی، آیا حرف های اخیر رئیس جمهور مبنی بر حل قضیه بحران کابل بانک فکر میکنید نتیجه بده یا خیر، یا اینکه اگر نتیجه نده واقعا فاصله میان مردم و حکومت و مانند حکومت آقای کرزی اضافه خواهد شد؟ باور می است که به این شکلی که فعلا روان است نتیجه نمیده، به خاطر از اینکه کسایی که در کابل بانک مرتکب خیانت و جرم شدین اصلا اونا برملا نشدن، اصلا اونا
کشیده نشدن، اصلا اونا بر مردم و بر محکمه و بر در دوسیه پیدا نشدن. این کسایی که فعلا در دوسیه هست، چند تاش هندی هست و چند تاش هم افغانی هست و مامورین کمپیوتر کاراست و کسایی هست که نظارت خوب نکرده است. کسایی که پول ها رو بردین، امی پول با کجا رفته است؟ پول چی شده است؟ بعد او کسی که پول دزدیده است، پول مردم افغانستان به بانک های خارج انتقال داده است و یا سرمایه گذاری کرده در کشورهای خارجی، بعد او افراد و اشخاص پیدا شوند که هم پول از پیشان تحصیل شود و هم ملت افغانستان مطمئن به شوند که واقعا پای قضیه کابل بانک حکومت افغانستان واقعا اراده داره و میخواهی کیره. بله. آیا اون اشخاص که پول ها را دزدیدن در نزد ارگان های دولتی افغانستان مشخص شده؟ ما باورم این است که یک اغماز صورت گرفته است، به این معنی که همه گیم کورام میفهمه که شیر سفید است. کابل بانک بوده است، کابل بانک مشترکین داشته است، رئیس داشته است، معاون داشته است، حساب داشته است و شرکا داشته است. حال پرسان شده که این پول کجا رفت و کی کشید و به نام کی برآمد است؟ افراد ناممکن نیست که پیدا نشه. کار آسان است. آسان است، مشکل نداره. هر کسی که هر فرد بخواید، ولو که تو باشی، ولو که ما باشیم و کس دیگه باشه، اگر بخوای مسئله رو تحقیق کنه، ده یک روز پیداش میکنه که پول کجا رفته است و چی شده است. اما اگر ارادهش موجود باشه و اگر اغماز سیاسی صورت نگیره، قضیه روشن میشه. بله. آقای صالح، همونطوره که در میزا میاد شد، گفتن که قضیه کابل بانک قضیه پیچیده در حالی که قضیه بزرگ است. تقریبا حدود 720 چند میلیون دلار در اینجا اختلاس شده یا بالاخره پول های مردم به غارت برده شده. آقای قهرمان گفتن اگر این پول در بند گجکی به مصرف برسه، قسمت از افغانستان صاحب برق میشه. خب سوال میخوام این گونه مطرح کنم، آیا در قوه قضاییه افغانستان فعلا چون این ظرفیت وجود داره که این پول ها را دوباره باز به دست بیاره؟ حضرت فکر کنم چه دغه کچرته دغه قضاییه قوه دغه ظرفیت لرله، یه دغه څنوري دغه ظرفیت لرله، یعنی اوس پورې دینه مدعی ورک دی. او څنګه چې کلکانی صاحب ته اشاره کړ کومه تاسو د څلور کسانو کې نه قاضیان نه څارنوالانی، خو که دغه تورلوان شو په یو ورځ کې اراده ولري، په یو ورځ کې دا مدین معلومیږي، ځکه دا پیسې خو په یو چای ستري ده، خو زه سیاوایي ورکې شوي نه دي، یعنی غله راغلي نه دي چې دا بانک وال دی. دا پیسې ستا په نوم زما په نوم وتی دي، یا په ګټه ورکړل شوي دي، دا خو داسې پیسې ورکې نه دي. دا که اراده ولري، او زه فکر کوم چې د دې مدین پیدا کونه ګران خبره نه ده. او دغه قضایي قوه که اوس زه فکر کوم چې یوه اراده ورسره پیدا شي او د نوي رئیس جمهور د اجراتو د جدیت په خاطر منې دی وکولی شي چې هغه مخکني قاضیان یا مخکني څارنوالان چې په دې قضیه کې تحقیق کړلی، هغې نه بغیر نوي ورته رامعرفي شي. زه فکر کوم چې او هغې سره اراده ولري، مشکل نه لري، دا قضیه فاکیږي. مشخصا بالای اراده رئیس جمهور بیایم، آیا رئیس جمهور اراده داره که بحران کابل بانک بالاخره قضیه کابل بانک حل شود؟ بالکل، رئیس جمهور ته که شک نشته د نوي حکومت چې خامخا چې هر څوک دغه چوکۍ ته راځي، هغه به خامخا اراده داسې وي چې داسې یو کار وکړم چې د ولس غوښتنو ته جوابګوی شم. خو متاسفانه څنګه چې ته مخکې کلکانی صاحب اشاره وکړه، یو څه عجله په دې کار کې وشوه. دوه درې موضوعګانې ده یادې کړې په اوله ورځ، خو په دې کې زما فکر سره هر چا چې دا مشوره ورکړي په دې کې لږ شانته تیزوالی شوی دی. ښه به دا وی چې یو کرتې دا خپل د کور نظام یې را جوړ کړی وی، اوس چې کله د نظام را جوړ نه، بیا څنګه کولی شي دغسې مهم موضوع ته هم پوهېږي چې دې کې ډېر قوي لاسونه دي. بعد اول قدم کې د خپل کور نظام را جوړ کړی وی، د نظام نه وروسته په دغسې موضوعګانو کې اقدام کړی وی، نو مونږ بیا امیدواره وی. خو اوس بیا هم زه نه رد کوم دا کار، دا د ولس غوښتنه وه، د دنیا غوښتنه ده، باید دغې موضوع ته باید مټې را ونغاړي. خو په یو ترتیب چې اوس په هر ترتیب چې وي دا خپل فرمان په چوکۍ کینی، او دغه د افغانستان پیسې چې یو څو ګوتو په شمار خلکو خوړل دي، دا باید په هر ترتیب چې وي بېرته واپس باید افغانستان ته راوړل شي. دا ډېر ګران نه ده. انشاءالله زه امیدوار یم که چېرته خاص کسان چې واقعا په دې کې خپله د
دلچسپی و نلری دا نو کولی شي دا مسله حل کړي. دا دونه پیچیده نه ده ځکه کسان معلوم دي، پیسې چې چا ایستلي هغه غلا شوي نه دي، ستا په نوم زما په نوم وتی دي، کسان معلوم دي او کولی شي چې په دوه ورځو تحقیق کې مدعیان معلوم شي او هغې نه خپلې پیسې وغواړي. پیسې هم ورکې دي، دا دونه پیسې نه دي چې دا وخوړل شي. خامخا جایدادونه خوستل شي د کابل کې، افغانستان کې، بیرون د افغانستان نه جایدادونه معلومیږي ډېر زر. بله آقای، سوال شما گفتن خواست مردم و خواست دنیا بررسی کابل بانک است، البته قضیه کابل بانک. فکر میکنید به خاطر بررسی قضیه آیا 45 روز کافی است که ما شما بیشتر از 30 روز شهر گذاشتندیم؟ تاسی و گوردی دا دوال وکیل سیبانو خبر داده و از ما خپلم داده چی داغا لکشان دا جلب دی کار که شو. یعنی اول خبر داده چی نظام دا جور شوه، دا خپل دا کور نظام، دا ارگ نظام، دا قوه و داغا دریوان قوه چې ده ورته په اوله ورځ خپله خطاب وکړو، بیا څنګه کولی شي 15 ورځې وخت دی ته ورکې. نو په کار ده چې اول خپل ټیم را جوړ کړي او خپل نظام نه وروسته بیا څومره مطمئن دی په دغه ټیم چې چا ته قضیه والاکه، ته په هغې څومره حاکم یې، څومره مطمئن یې چې آیا دا په 10 ورځو کې په میاشت کې دا قضیه مشکلات حلولی شي که نه شي. زه فکر کوم چې په دې اوسنیو شرایطو کې چې موږ ګورو، څنګه چې ورته قهرمان صاحب اشاره وکړه، دا د 15 ورځو قضیه نه ده او په کار ده چې دې ته وخت ورکړی شي. خو بیا هم په هر ترتیب چې قضیه اوس ورته ګوتې ورولې، پښتو کې خبره ده، په هر ترتیب چې دا قضیه په هر ترتیب چې باید دا خپل فرمان په چوکۍ کینی، او که چېرته یې کینئ، هغه د ولسونو امیدونه چې دي هغه د منځه ځي او د حکومت سره فاصله ورو ورو هم د دنیا کمیږي، هم د افغانستان د ولسونو کمیږي. په هر ترتیب چې باید قضیې ته اوس ګوتې ورولې، باید دغه ورکې پیسې باید رافایده کړي او د افغانستان بودیجې ته او خزانې ته باید راوړل شي. بله آقای قهرمان، چطور امکان دارد که رئیس جمهور احمدزی فرمان خود در چوکی بشانه؟ امکان لري، امکان په دې لري، تر کومه حده پورې چې زه د نږدې څخه د ډاکټر صاحب اشرف غني کرکټر پیژنم. مسمم دی دی خبری ته، یوازې دی خبری ته نه، بلکې دغه د فساد په متعلق باندې ډیرو خبرو ته، یعنی د ده په دا شخصي کرکټر داسې دی چې دی مسمم دی دې ته چې باید د فساد جرړه په هر شکل چې کیږي دا باید وایستل سي. که چیرې اراده دغسې کلکه وي او سړی مسمم وي، امیدوار وي چې بستر به هم ورته جوړ کړي. کله چې بستر ورته جوړ سو، بستر او اراده چې سره ملګری سي، بالکل ممکنه ده وای غر چې هر څومره لوړ سي، لار ورباندې کیدای سي سړی ورباندې راپورته کړي، دا ممکنه ده. فقط مهمه خبره دا ده، مثبته نقطه دا پکښي کېده چې اراده سته، د سړي په کرکټر کې دغه نقطه پرته ده، دا د افغانستان د خلکو په ګټه ده. مثبته نقطه د اشرف غني په کرکټر کې چې ده، هغه دا ده چې د فساد سره په اصطلاح باندې واقعا ډېر سخت حساسیت لري، زدیت لري، یعنی کتن علاقمندی د دې سره نه لري چې د یو پاسد سړي سره اتا سلام هم واچي، د پاسد سړي سره د یو ساعت دپاره کښېمني. دا د ده کرکټر داسې دی په اصطلاح باندې چې باید دی د پاسد سړي سره ټکر کې واکي. مردم افغانستان منتظر 45 ما باید باشن ولا نو خامخا وخت به زمانګیره به یي خبره، چون خبره ډېره شورېدلې ده سره، وخت ډېر ورکې بیخي ډېرې دي په اصطلاح باندې. بس دا موټر وړي، موټر یې راوړي، دا چې خالي یې ګوري هم یو څه وخت غواړي، چې ورکه په ورکه سړی ګوري دا هم یو څه وخت غواړي. وخت به یي، زمانګیره به یي، ولې یو شی دی په اصطلاح باندې چې د خلکو امید هم دی او دی هم دې ته مسمم دی او دی باید مسمم واوسېږي چې اصلي جرړه باید راوباسي، غل باید افغانانو په لاس ورکړي چې دغه سړي ستې پیسې وړي. چقدر باور دارید که در حکومت وحدت ملی قانون بالای همه یکسان تطبیق شود، بخصوص در قضیه کابل بانک؟ دلته یو شرط است. په دې نقطه کې دا څه ګوره؟ په دې کې ګوره، دا څو ځلی ما په مطبوعاتو کې ویلي دي، کچیرې دواړو ډاکټرانو، ډاکټر صاحب اشرف غني او ډاکټر صاحب عبدالله، واقعا د وطن لوی ګټو ته مخه کړل او خپلې ډله ییزې او ګروهي ګټې شاته پرېښولې، او په دغه ډلو کې د بیکاره خلکو خبرو ته یې غوږ ونه نیوي، او هر یو وکتل په خپله ډله کې معقولو خلکو ته لاره خلاصه کړل، معقول خلک یې راوستل او بستر یې ورته هوار کړي، مسؤلیت یې ورته وسپاري. زه په دې باور لرم ستاسې په وطن کې په دواړو ډلو کې معقول خلک شته، مسمم خلک شته،
بالکل زدا امیدوارم چې دا وطن به سمې خواته وخوځي ولی که خدای نه خسته دوی ته ګروهي ګټو ارزښت پیدا کی دوی د هر یو د خپل ډلې ارزښت ورته پیدا کی او په ډلو کې بیا د بیکار خلکو د خبرو د تاثیر لاندې راغلل په هغه صورت کې بیا دا وطن خدای نه خسته داسې به دې خواته به ولاړ شي چې زه بالکل ډېر سخت تشویش لرم آیا در بیشتر از 30 روز با منافع ملی اینها اولویت دادن یا اینکه به حرف های افراد بیکار بقیده شما؟ والا تقریبا دیش روزی که خوص وقت دیر لشده سره قطعی دقیقه نسی که ولی ولی در دیش روزی که چی سره اووی در دوال و طرفو داغ چلج داغ وم زندول دا وقتی مرتوار کی زما هیله داده چې کیدایش دوی به شپې کرور باندې کی دا به د دې سنۍ په استلا باندې چې دی مسمم نه دی زما چې زړه شدی په دې باندې شدی زوم ګوندې دی په ش سړو مغزو باندې پکرور باندې وکی ډیر به موږم تلوار نور تکو ولی وخت لري 15 ورځې لا نور وخت لري دی په 15 ورځې ورته چې به موږ د افغانستان خلکو ته یو سالم حکومت پر لاس کړو مشخصا بلای عمل کړو که 15 څلوېشت ورځې هم دوې میاشتېم پروانه کوي ولې فقط خواست به ورته وکړو چې دوی باید پر معقولو چهرو باندې کار وکړي او معقولو چهرې راولي تشکر بیننده های عزیز وقفه داریم پس از وقفه برنامه نگرش همچنان ادامه داریم برام خدا سلام بر شما و برنامه نگرش خوش آمدید. لای سارانواری کشور میگوید به خاطر بررسی قضیه کابلبانک محکمه اختصاصی استیناف ایجاد شده و هرگاه متهمانی که به خارج از کشور فرار نموده است در محکمه حاضر نشوند در غیابشان حکم محکمه صادر خواهد شد. این در حال است که رئیس جمهور اشرف غنی احمدزی 45 روز برای بررسی قضیه کابلبانک برای قوای قضاییه مهلت داده بود. این برنامه را من مصطفی فیضی هم را با مهمانان گرامی خود هر یک عبدالجبار قهرمان عضو مجلس نمایندگان محمد داوود کلکانی عضو مجلس نمایندگان و صالح محمد صالح عضو مجلس نمایندگان به بحث میگیره مهمانان گرامی سلام بر شما و برنامه ما خوش آمدید آقای قهرمان میخوایم بحث با شما آغاز کنیم دقیقاً بررسی قضیه کابلبانک یکی از نخستین فرمانهای رئیس جمهور اشرف غنی احمدزی بود که برای قوای قضاییه کشور سپرده بود این فرمان تا چه اندازه از نظر شما عملی شده بسم الله الرحمن الرحیم لومړی لیدونکو ته د میز میلمنو ته ستاسو تخنیکي همکاران ته تاته ټولو ته سلامونه او نیکې وړاندې کوم زه چې دغه قضیې ته ګورم موږ په دې پښتو کې یو متل لرو وایي پور چې ځنډنی سي خوردنی سي مېږه قرضې کې دیر شوه دیگه بس قابل تادیه نمی باشه اما ای بسیار کم نیستی قرض حدود 700 چند میلیون دلار است یو بل متل رو پوش بده قالینی چې وی دا دغه چې په چلکی دې تکلاوه وای د کلاوی سر ورک دی تر وسه پوری اصل سړی هیڅوک نه پګوت کی چې غلا چا کړی دا یو څلور پنځه د کمپیوټر الکوانې بندیان کړي د کمپیوټر مزدورانو بیچارهګانې سره بندیان کړي دي تر اوسه پورې هم اصلي سړی څوک نه په ګوته کوي د دې د حل لار هغه وخت ممکنه وه چې قضا او څارنوالي دواړه نوي خلکو څخه د مسممو خلکو څخه ایجاد سوی وای وروسته له هغو څخه دوی ته وظیفه ورکول سوی وای چې تاسې د دې ورکې کلاوې سر پیدا کړي تاسې اصلي سړی پیدا کړي اوس نو یو دعوه چې خپله دوی مخکې اچولې وه او دغه بسته موټر غوندې دوسیه یې ځن جوړه کړې ده د یوه ځایه سې وړي د یوه ځایه سې راوړي دا به دوام لري دا به دغسې کلونه کلونه دوام لري پیسې پو پیسې تللي دي اما رئیس جمهور 45 روز فرصت داده برای بررسی قضیه کابلبانک 45 ماه به تیرې شي ته د 45 ورځو په غم کې زه چې دا اوږدې سلسلې ته ګورم دا دوغنه ورکو ته ګورم دا په 15 ورځو کې دا ورکې نه ویل کېږي دغه خو څه کوي او بیا په دغه قاضیانو او په دغه څارنوالانو باندې چې هغو پر دې باندې کلونه کلونه په اصطلاح باندې وخت تېر کړی دی دا په 15 ورځو کې دا ممکن نه و ممکن څه وخت وه چې اول د دې
کار د پاره بستر آماده سوی وای بستر په څه باندې آماده کیدی چې قضا او څارنوالي دواړو کې نوی خلق توظیف سوی وای او هغه ته دند ورکول سوی وای چې اوس نو تاسو د دغه ورکی کلاوی سر پیدا کی اوس نو په هغه زوړ مولا زړې تراوی نو کاغو پیدا کولای سوی هغه د پیسې نقدولای سوی هغه اصلي سړی په ګوته کولای سوی خو کلونه کلونه د هغه په تخچه کې د دوسیه پرتا و نو دا به یو به وته ورلیږي بل به بل ته ورلیږي نه په دوی باندې دا کلاوه پاتېږي دا زوړ ملا او زړې تراوی دا باید د سره سیو تجدید نظر پر دې قضیه باندې وشي دا ډېر عجولانه و ولې ضرورت و ضرورت و چې دا موضوع باید پیګیری شي دا د افغانانو د زړه او د رښتیا غوښتنه ده ولې په دې شرط باندې چې په حقایقو باندې ولاړه موضوع واوسېږي یعنې قاضیان نه وي څارنوالان نه وي او هغوی مسمم وي او هغوی ته جدي وظیفه ورکول شي چې تاسې اصلي سړی په ګوته کوي په زاړه ملا باندې زړې تراوی چې سوي دي بیرته په هغو باندې بیرته نوی فلسفه راوستل دا مشکل د آقای قهرمان شما از شخص اصلي یاد کردین دقیقا لوی څارنوالی افغانستان لست 19 نفره در یو اخر که تقریبا 21 نفر میشه نشر کرده آیا شخص اصلي در جمع از 21 نفر نیست دغه دوه کسان ته دا بندیان دي یو دا شیرخان پرمود دی یو بل نه پوهیږم نوم یې څه شدی دغه دوه نفره چې پیروزی پیروزی دی دوه ته معلوم دي چې پیسې څه سوي دي پیسې لویه برخه کرځي سره په کمپاین کې مصرف سوي دي کرځي صابون په دې دوسیه کې راشکیلیږي چې اوس سمه را بسپړې سره چې اصلي پیسې چا وړي دي دلته به ډېر خلک راشکیل شي دا لږ پیسې هم نه دي تقریبا 200 میلیونه ډالر دي لویه په اصطلاح باندې پیسه ده په دغه پیسو باندې تقریبا دغه زموږ په هلمند باندې چې کجکي په برق باندې دا پیسې موږ مصرف کړو تقریبا 300 مېګاواټه انرژي تولیدوي که څلور سوه به تولید کړو چې تقریبا ټوله د جنوبي غرب دپاره به کفایت وکړي پیسې کې ټوله زی داخل دي ولې اوس هم اصلي سړي ته چا لاس نه دی وراچولی دغه د خدای بېچارهګانو غریبو غربه دي یا اوس داسې زارت چې موږ به په غیاب کې فیصله وکړو نو ته یې کوه فیصلې دا پر تړلي دوکان اواله ده اصلا دا موږ چې په پخوا کې خلکو ته ویل چې پلاني سړي او پلاني ته پر تړلي دوکان اواله ورکړې ده دا چې په غیاب کې فیصله کوم دا د تړلي دوکان اواله ده دا د پیسو وسلول ندی بله تشکر آقای کلکانی آقای قهرمان گفتن که باید در نخست بستر هموار میشد پس از او چنین فرمان داده میشد چرا رئیس جمهور اشرف غنی احمدی چنین کار را کرد تا هنوز بستر آماده نبود و بالاخره فرمان را صادر کرد که باید در ظرف 45 روز بررسی قضیه کابل بانک یا تکمیل شود یا قضیه کابل بانک تکمیل شود در حالی که آقای قهرمان گفت در 45 ماه امکان نداره که قضیه کابل بانک حل شود بسم الله الرحمن الرحیم سلام به بینندگان محترم تلویزیون و حاضرین محترم در میز و دوستان مطبوعات و شما ما با حرفای قهرمان صاحب موافق هستم متاسفانه رئیس جمهور افغانستان وعده هایی که بر مردم افغانستان در دور کمپاین داده بود و هم شعارهایی که بر مردم در مراسم های مختلف در پیشگاه مردم تعهد کرده بود بنابر تعهدات کمپاینی و وعده های قبلی رئیس جمهور به شکل هیجانی بدون از اینکه در نظر بگیره که زمینه ها را مساعد بسازه تیم جور بکنه تیمی که متحد باشه، مؤمن باشه، مخلص باشه و دستش به فساد آلوده نباشه همچه یک تیم آماده بسازه و جور بسازه و تیم به شکل تیم حرکت بکنه متاسفانه رئیس جمهور بنابر وعده های خود خواست که بر ملت افغانستان یک نوید بته یک نویده بته که ما با متعهداتی که دیم با مشاورهایی که دادیم و در مقابل فساد من مبارزه میکنم این شروع کردم از این گام نخست و در اولین روزهایی که بعد از تحلیف سپری شده است یک نوع بر مردم یک اطمینان بخشیدن بود است ولی متاسفانه پس منظر از این فکر نکرده بود که اگر ما به مردم نوید خوش میتیم مطابق به تعهدات خود عمل میکنیم باید عمل ما به سر برسه بله دقیقا آقای خوب باید بتا کلکونی شما از اطمینان بخشیدن برای مردم یاد کردید
آیا اکنون مردم افغانستان اطمینان دارد که قضیه کابل بانک بررسی می شود؟ روزهای اول شما دیدین در مطبوعات، در اذهان مردم، در اذهان عمومی مردم زیاد از این مسئله استقبال کردند. بله. یعنی اون مردم به این فکر بود که واقعا یک گام برداشته شده است و می خواهد واقعا این قضیه بررسی و تحقیق و کسایی که مرتکبین و مجرمین هستند اینا به جزای خود میرسن و پولهای با آب کابل بانک حاصل میشه. اما بعد از چند روز مردم به این نتیجه رسیدن که گپ قهرمان صاحب یک ضرر مسئله پشتوس و یک زرده پزرده باز امو کونه با کونه و امو کسایی که قبلا هم این قضیه را بررسی کرده بودن بعد توسط از امون ها دوباره این را بررسی کردن. این را خود ما و شما میدانیم، همگی میدانن که کسی که یک چیز در تحقیق کنه، بررسی کنه، صد بار اگر وظیفه بتیش باز هم امو چیزی رو که اونا بررسی کردن امو رو بررسی میکنن. این خود در خود با دست خود دستای خود بسته نمیکنن. لازم از این بود که رئیس جمهور افغانستان اگر میخواست قضیه کابل بانک بررسی و تحقیق شود به شکل درستش، باید هم سرانوالی و هم محاکمه اردوش از افراد عاری یا غیر از این افرادی که قبلا بود، افراد متعهد، مؤمن و مخلص و مردمایی که واقعا وفادار به متعهد خود بودن و مردمای نیک بودن و شهرت نیک داشتن، توسط یک کمیته این بررسی میکرد. مردمایی که در این واقعا مرتکب خیانت و جنایت شده بودن او رو برملا میساخت و به یک محکمه خاص محول میساخت که مسئله امو خوب از بد و کسی که مرتکب جرم شده بود شناخته می شد و به جزایش می رسید. بله آقای صالح، لوی سرانوالی کشور اعلان کرده که به خاطر حل قضیه کابل بانک محکمه استیناف اختصاصی است و ایجاد شده. دقیقاً آیا به قضیه کابل بانک محکمه های عادی دیگر نمی توانست حل کنه که بالاخره لوی سرانوالی و محکمه افغانستان چنین تصمیم را گرفته که باید یک محکمه اختصاصی به خاطر حل بحران کابل بانک یا قضیه کابل بانک ایجاد شوه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسی او گوره ده دیب خاطر چی ده قضیه دیر مهمه ده او حتی ده افغانستان ده پاره مهمه ده، بنیادی موضوع ده، دنیا ده فارم دیر مهمه ده چی ده دنیا زنی وعده هم ده ده کابل بانک پوری تردی ده که چیر تا تاسی فساد رو رکی نمهمه شاید چی نن سبا ده فساد. ولی دوستان او تا اشاره اکلا خو رئیس اب جمهور په اول ورځ باندې دا درې وانه قواوې یعنې هغه څه چې په کار و دا په درې وانه قواو باندې په اول ورځ باندې دې ګزارونه وکړه چې دا قابل د دې نه دي، نو بیا څنګه سړی کولی شي چې دغې قواو ته بېرته موضوع ور وړاندې کړي هغې ته څنګه؟ نو زه فکر کوم چې یو طرف ته د ده دغه بیان دغه ورځ باندې داسې و لکه داسې فکر نه و لکه زه چې اوس رئیس جمهور یم، د ده داسې فکر وکړه لکه زه چې بیا هم په کمپین کې کمپیني یو شعار ورکوم. ځکه د دې دپاره مهمه دا وه چې څنګه د ده وینا دا د ولس غوښتنه وه، خو دې دپاره مهمه خبره دا وه چې مخکې د مخکېنه یو ټیم یو بستر د دپاره برابر شوی وی، د هغې نه وروسته د ده شعار نه وی، د ده عمل جامع وی، باید څنګه ده ویلي وي هغه شان ته باید عمل جامع اغوستی. اوس متاسفانه د خلکو امیدونه ډېر زیات وو. په هغه ورځ تاسې وګورئ د ده درې واڼه خبرې د اجرایه قوه، د مقننه قوه او د قضایه قوه، د درې وانو خبرو سره ډېر سخت چکچکې وشوي. خو تاسې ګورئ دا چکچکې به ورو ورو په دې بدلېږي چې خلک به دا به یو خونج ته اړتیا وي چې دا په دې خبرو کې یوه هم عملي نه شوه. که چېرته د دغه اوسنۍ کومه دغه چې د دې دپاره جوړېږي دا ډېره مهمه ده، باید جوړه شي، ځکه دا ډېره مهمه موضوع ده او د دې نه بغیر نه کېږي. ولې څنګه خلک باید په دغه کې راشي؟ هغه خلک چې واقعا دې مخکې په دغه کې لاسونه چټل نه وي په دغه موضوع کې، پاک خلک باید دغه موضوع ته تعقیب کړي چې وکولی شي هغه څه چې واقعا مشکلات دی. بله، اما چنین نشد. پس چند لحظه پیش همینجا گفتن که زړه په زړه یا کونه به کونه، چنین کار شد؟ قضیه کابل بانک گرفتن دوباره پس به اشخاص یا به قوه‌ای که به خوب عقیده خود رئیس جمهور فاسد بوده دوباره سپردن، فکر میکنید که نتیجه یا آنچنانی به دست بیاید؟ زه فکر کوم چې صرف خبر دا وی چې لږ د ډېرې عجالې دی کار نه وی اخیستې، بستر یې برابر کړی. دا د ولس غوښتنه وه، مهمه ده چې د افغانستان او د ولسونو پیسې چې هر چا خوړلي باید دا ترې راووځي. خو عجالې وکړه،
او هغه ادارې چې د خپل فاسدی ویل دي مشکلات لري دغه ادارې باید مخکې نه پاکې شوی وي، باید هغې نه وروسته په دویم قدم کې دا موضوع تاواله شوی وي. تاسې وګورئ په هغه ورځ باندې پولیس څارنوالۍ باندې ډېر تیز ورغی، بیا څنګه کولی شئ د دغې څارنوالۍ نه دا تمه توقع ده دغسې موضوع چې ډېره مهمه ده او دې کې مخکې نه چې دا څومره چا پکې کار کړی دی پخپله هم پکې په دغه کې مشکلاتو سره اخته دي، نو بیا څنګه تمه توقع د دغسې موضوع نه کولی شو. زه فکر کوم چې د دې په ځای افغانستان په دغه موضوع کې فشرب کړی باید نه چې خدای نخواسته دا یو ګام وروسته لاړ نه شي، ځکه چې د دنیا هغه تمه توقع بیا د مشکلاتو سره مخامخ نه شو. ښه خبره به دا وي چې اوس په هر ترتیب چې وي، په هر قوت چې وي، باید دغه موضوع ته باید رسیدګي وشي او دغه د خلکو پیسې، د ولسونو پیسې چې خوړل شوي دي، په هر ترتیب چې وي دا بیرته د خلکو نه راستنې شي. خو یو شی زه چې څنګه د محمود کرزي نه ما په تلو تلویزیون کې اورېدلی وو، ان اصلي چې هر چا دا پیسې خوړلې دي، اصلي مدعیان اوسه پورې سره نه په دې دوسیه کې سره شته نه. بله، آیا اسمشان در جمله ازی 21 تن نیست؟ خپله د محمود کرزی چې دا سامدارو په دې کابل بانک کې هغه وویل چې دغه کې یو دوه درې کسان نه بغیر نور ټول ډېر ټیټ رتبه خلک دي چې نظارت صحیح نه دی کړی، یو 15 روپۍ تاو بالا اخیستې وي. نو اصلي چې دا پیسې چا خوړل دي او چا ایف ایم مال کړلي هغې اوسه پورې نومونه په دې کې نشته، اصلي مدعیان لا اوسه پورې معلوم شوي نه دي. اوس هم د دې دپاره مهمه دا ده چې اصلي دا پیسې معلومې کړي، دا پیسې چېرته تللي. دا خو داسې نه کې پیسې نه دي، خامخا په دې به جایداد اخیستل شوي په لندن کې، په امریکا کې، په دوبۍ کې. اول باید څارنوالي یا هغه استخباراتي شبکې چې دغه بررسي وکړي چې دا پیسې چیرې دي، د هغې نه وروسته بیا په دې باندې اقدام وشي او د دغه ملکونو سره باید تماسونه ونیول شي چې څنګه کولی شي دغه پیسې د افغانستان نه وتي بېرته راولي، د افغانستان بودجه چې بېرته راولي. تشکر آقای قهرمان. چه زمان معلوم میشود که پولهایی که بقیده یک تعداد از کارشناسان و بالاخره یک تعداد از مقامات حکومت افغانستان پولهای غارت شده معلوم شود که در کجاست؟ دا به وخت وشي، دا وخت غواړي. چه زمان مثلا؟ ولا ترتو پوری چی 45 روز یا 45 ماه؟ نه دیر وقت 45 ماه په نظر کې ونیسه، 45 روز په نظر کې منیسه. اینجا باس اوتوریته رئیس جمهور به چه معنا؟ ولا داسې دی بعضی اوقاتو که خو سړی فکر نه در خوله خبر راووزی حتی رئیس جمهور؟ ما مخکې در تو ویل رئیس جمهور هم انسان دی، اگه هم انسان حتما بعضی اوقاتو که دغسی و سهو و زنکی جی. ولی زبا یو شی در تو ویمه چه وست هم اول بستر ورتا جور نسی دیه کارتا، قضایی قوا پر پشوه نداری جی، منظم نسی، مسمم خلق پکشی که توزیب نسی، څارنوالۍ کې توظیف نشي، په دغه باندې، په دغه زړو نهادونو باندې، په دغه زړو کسابانو باندې پسه حلالول نو داسې معنا لري لکه ته چې نه حلالوې پسه ورباندې. خالي هغه خبره غواړي چې پسه په مړ کې که پسه غواړي چې سم یې حلال کړي نو سم کسابان ورته پکار دي، دې دپاره سم ترتیب و تنظیم ورته پکار دی، دې ته بستر پکار دی، عجله نه ده ورته پکار. ولې په هر صورت باندې دغه مثبته نقطه ده چې اراده موجوده ده، دا چې ده اظهارات وکړل، دا چې ده وویل، دا چې دی دې ته مصمم شو، دا هم یو نیک شیګون ده. این اراده در زمان حکومت آقای کرزی هم وجود داشت، بالاخره به محکمه کشانده شدن و حکم صادر شد. که چیرې د کرزي صاحب په وخت کې ډېر کافي وخت و، که د کرزي صاحب په وخت کې اراده موجوده وای ممکنه وه چې دا موضوع اصلا سر د کلاوې پیدا سوی وای، هر سړی په ګوته سوی وای چې پیسې چا وړي دي. ولې اوس پیلم دپاره چې زه ورته ګورم اراده سخته موجوده ده، دا چې زمانه ګیره به وي، دا چې په اصطلاح باندې بستر دپاره به وخت ورته پکار وي. ولې موږ په نیک شیګون کې بیا هم افغان ملت انتظار باسو د دې دپاره په اصطلاح باندې چې اراده باید عملی سی او تطبیق سی او ژغ پر کو استاد تلویزیون د لارې څخه چې په زړو کسابانو باندې بیرته زړه معاملې جوړول عین سلسله ده لکه مخکې چې و درڅو پورې چې الته په دواړو ادارو کې دقیق اصلاحات منځته نه یې راغلی نو دغه دوسیه یوسه دوسیه راوړه دا به دوام لري، دا به نو 15-20 میاشتې نه که دې په دغه زړو باندې کول کېدای شي دا به ډېر کلونه په بر کې ونیسي. بیننده های عزیز وقفه داریم، پس از وقفه این بحث رو همچنان دنبال کنیم. با ادامه برنامه نگرش خوش آمدید. آقای کلکانی، لوی سارنوالی میگه که کسایی که در قضیه کابل بانک
از افغانستان فرار کردن، اینا اگر حاضر نشوند در غیابشان حکم صادر خواهد شد. آیا صادر کردن حکم در غیاب افراد متهم یا بالاخره مجرم که پس از اینکه محکمه اینا را مجرم ثابت میکنه میتونه چاره درد مردم افغانستان باشد یا بالاخره در حدود 700 میلیون دلار افغانستان یا مردم افغانستان را واپس بیاره؟ مشکل اصلی قبل من بحث کردیم، اول نخواهد سر مسئله اراده هست. آیا می حکومت جدید ما واقعا اراده داره که ای پولا رو جمع بکنه یا نه؟ اگر اینا اراده دارن، افراد اشخاصی که فرار کرده است کسایی هست در حکومت که او رو ضمانت کرده است. کسایی که ضمانت کردن باید اونا را در محکمه و یا در سارنوالی حاضر بکنن، وگرنه مطابق به قانون اساسی قانون نافذه افغانستان باید کسایی که ضامن هستن خود اینا در زندان انداخته شوند. مشخصا همینجا میخوام سوال رو مطرح کنم، آیا اراده در حکومت وحدت ملی وجود داره به خاطر حل بحران یا حل قضیه کابل بانک؟ ما باور ما این بود که در ابتدا که اعلان شد یک امید برای ما هم بود، برای مردم افغانستان هم بود، ولی بعدها که دیدیم که اراده ای که لازم است وجود نداره. اگر اراده وجود می داشت دو نفری که فرار کرد ای کسایی بودن که نزدیکترین به رئیس جمهور افغانستان بودن، ای افراد فرار دادن و کسایی که نزدیکترین به رئیس جمهور افغانستان بودن اینا را ضمانت کردن و کسایی نزدیکترین به رئیس جمهور افغانستان بودن اینا را از میدانهای هوایی با خارج پرواز دادن. هدفتان همین دو نفر اخیره که فرار کردن، اخیره که بوده است و او مسائل قبلی هنوز روشن نیست که کی واقعا پولا را اختلاس کرده است، ولی امی فعلا که رئیس جمهور فرمان میده، من عیز رئیس جمهور جدید افغانستان وقتی که فرمان میده و در تای فرمانش بهترین دوستا و نزدیکایش اونا را فرار میده، پس به این معلوم میشه که اراده وجود نداره. فقط این به نظر ما به شکل شعار بوده است، فقط خواستن که یک بار دیگر خاک در چشم مردم افغانستان بزنن و خود جلوه بتن به این که ما در تعهدات خود صادق هستیم و میخواییم فساد محو. بله، و حکم غیابی محکمه به چه معنا اینجا؟ اصلا حکم غیابی محکمه یکی از اصول محاکمات، محاکمات جزایی یک اصولش هست که فیصله غیابی صادر میکنه، ولی وقتی فیصله غیابی صادر میشه که کسی که مجرم متهم است، متهم ما نتانیم به محکمه حاضر کرده، وقتی که ما او را بتانیم به محکمه حاضر کرده ضرورت به فیصله غیابی چی است؟ اگر کسی ضمانت که امون زامنه یک روز در زندان بیاندازن، روز دوم او کسی که ضمانت کسی که فرار کرده حاضر میشه. و اگر ما اراده داشته باشیم، اگر با کشورهای دیگه که رفته است پلیس انترپول وجود داره، ما بخوایم و جدی بخوایم و من اونا مطمئن شوند که واقعا اینجا عدالت وجود داره، اونا حاضر به این میشن که افراد اشخاص مثل که طالبان از رای بحرین و قطر دزگیر کردن آوردن در افغانستان برای حکومت افغانستان تسلیم کردن، این اونا رو هم تسلیم میکنن، ولی اگر اونا هم بفهمن که واقعا دولت افغانستان مصمم است، اراده داره و ارادهش قاطع هست و میخواد که قضیه رو دنبال بکنه. آقای قهرمان گفت که چون اراده را رئیس جمهور افغانستان داره. قهرمان صاحب سر کرکتر شخصی رئیس جمهور بحث کرد. یک شخص، یک رئیس جمهور اگر تیم همراهش نباشه، اگر تیم همکارش نباشه، اگر اطرافیاش مردم مخلص و مؤمن و متحد نباشه و اگر افراد ملوث به فساد باشن، این در اطرافش جمع شده باشه، این رئیس جمهور ولو که فیلسوف جهان هم باشه در عمل کرده خود ناکام میمونه. بله، فکر میکنید تا چه زمان دیگر رئیس جمهور تیم خواهد ساخت تا بالاخره قضیه کابل بانک یک طرفه شود؟ یک مشکل رئیس جمهوری است که متاسفانه رئیس جمهور افغانستان حزب نداره، یک تیم نداره، مدتی در خارج تیر کرد، بعد از او در افغانستان آمد، خودش همراه یک قدیفش در ولایت افغانستان در بعض مسائل یک دوران وزارت کرد، یعنی تیمی که تیم آقای رئیس جمهور جدید هم تیم توتعی است، از هر چمن سمنی است، از هر گوشه یک نفری است و کسایی است که بعضش ممکن مردمای خوب باشه ولی یک تعدادش مردمی است که دست از اونا
اضافتر در این قضايا دخیل است، آلوده است و ناپاک است. بله، تشکر. آقای صالح، یک نوع ناهمانگی میان استر محکمه و لوی سارنوالی وجود داره. استر محکمه میگه که هنوز دوسیه ها تکمیل نشده، در مقابل لوی سارنوالی میگه ما دوسیه ها را فرستادیم و مکمل شده. این ناهمانگی چه تاثیر منفی بر قضیه کابلبانک و نتیجه قضیه کابلبانک میتونه داشته باشه؟ زما په نظر من تر څو پورې چې نوې تحقیق په دې موضوع کې ونشي او نوې دوسیه جوړه نشوي، دغه دوسیه خوړنه او راړونه دا کوم کسان چې د دې سره په دغه دوسیه کې دي، حتی دا چې دغه مدیان نه دي، دا چا چې پیسې وړي دا خو ډرایور دی، دا خو محافظ دی، دا خو کمپیوټر دی، دا خو مامور دی. دا دوه کسان هم چې کله قانون صاحب ورته اشاره وکړه، دا هماغه مامورین دي د کابل بانک رئیس او یا د افغانستان بانک رئیس دی، نظارت صحیح نه دی کړی. دا خو هغه اصلي مدیان موږ نه ورکړي تر څو پورې چې نوې تحقیق نه وي شوی، دا موضوع نه وي سپړل شوی، نه وي او اصلي مدیان معلوم شوی نه وي. په همدغه دوسیه چې دا کومه زړه دوسیه ده، په دې موږ نتیجې ته نه رسیږو. که دا که د رئیس جمهور اراده وي او که نه وي، دا که نوي حکومت اراده وي او که نه وي، که اراده ولري هم په دغه دوسیه باندې موږ نتیجې ته نه رسیږو. اصلي قضیه باید سر نه بېرته شروع شي، مدیان معلوم شي، د چا د کابل بانک څونه کسانو شریکانو دا باید معلوم شي، مدیان د افغانستان ورسته معلوم شي، بیا موږ پوهیږو چې حکومت اراده لري او دغه موضوع ته د پای ټکی کېښودل کېږي. خو په دغه دوسیه چې دا اوس یو بل ته پاس کونه کوي، په دې دوسیه کې سره مجرم معلوم نه دی، پیسې چې چا وړلې هغه پکې معلوم نه دی، مشخص نه دی، صرف چا ښه نظارت نه دی کړی او یو 5 روپۍ رشوت یې اخیستی دی او خراب ورته خلې کړلي، هغه کسانو نومونه پکې دي او یا د یو مامور نوم او یا د یو باډیګارډ نوم دی. اصلي قضیه باید د سر نه شروع شي، تر څو پورې چې سر نه تحقیق نه وشي څارنوالان ورته نه وي نشي او دوسیه د سر نه ونسپړل شي، زه فکر کوم په دغې زړه دوسیه کې موږ نتیجې ته نه رسیږو. پس نیاز باز هم به مون تیم سازی است که باید در نخست تیم ساخته شود، بعد از او قضیه دوباره سر بررسی شود، دوباره سر شروع شود، تر څو پورې چې دا قضیه د کابل بانک، یعنې ما مخکې خبرو کې اشاره وکړه، یعنې بالکل مدعي اوسه په افغانستان ولسته نه معلوم، حتی موږ نه پوهیږو چې دا پیسې چا وړلي او دا ډېره اسانه کېږي تر څو پورې چې قضیه بېرته د سر نه شروع شوی نه، یعنې دا نوې تحقیق ته ضرورت لري. بعد نوې تحقیق دی کې یو خاص کمیسیون جوړ شي او نوې تحقیق د سر نه شروع شي. دا کومه دوسیه چې ده په دې کې موږ نتیجې ته نه رسیږو، دا به یو بل ته پاس کونه کوي، حتی دی چې څوک په محکمو کې مداخل دي، دا حتی دغې نه دا اصول هم نه کېږي. په کار ده چې نوې تحقیق وشي، تر څو پورې چې نوې تحقیق نه وي شوي هغې پورې موږ په دغې زړه دوسیه موږ نتیجې ته نه رسیږو او نه د هغه د خلکو پیسې بېرته لاسته نه شي راتلی. بله، لوی سارنوالی کشور میگوید هدف از بررسی قضیه کابل بانک دو چیز است: اول به دست آوردن پولهای غارت شده و دوم مجازات این اشخاصی که در بحران قضیه کابل بانک دست داشتند. فکر میکنید که در شرایط کنونی چون این چیز امکان داشته باشه؟ زما فکر سره مهمه خبره، زما په نظر داره چې موږ اول مدعی معلوم کو، اینې زما سره به دواړه وکیل صاحبانو منو اوسه پورې موږ نه مدعی ورک دی چې دا پیسې چا وړلي. زه وایم چې ښه خبره زموږ دپاره چې مهمه داره چې اول مدعی معلوم شي دا پیسې احمد وړلې، محمود وړلي، هغې نه وروسته بیا قانون دې ته خپله جزا ورکوي. هغه خو بیا زما خو ستا کار نه دی، هغه به قانون شته او به قانون مطابق به جزا اخلي. مهمه خبره زموږ دپاره داره چې دا مدعی معلوم شي چې دا پیسې چا خوړل دي، احمد وړلي، محمود وړلي. تر څو اوسه پورې مدعی دا کومه دوسیه چې ده استناب ته هم لاړه، خو اوسه پورې په دې کې مدعی نه دی مشخص چې پیسې چا خوړل دي. تاسې وګورئ دې کې هغه 19 کسانو 20 کسانو کې اوسه پورې چا نه دي ویل چې دا پیسې ما وړلي. یعنې په کار ده چې مشخص مدعیان مشخص شي. یعنې زما په نظر بیا خپله خبره تکرارول غواړم، نوی ټیم، نوی حکومت او نوی څارنوالان باید دا دوسیه د سر نه وسپړي او دا دوسیه په ځای پرېږدي، دې موږ ګټه کړي. نوی تحقیق باید وشي او د هغې نه نوی تحقیق کې موږ تاسو نتیجې ته رسیږو. آقای کلکانی، در ظرف 20 ثانیه چگونه میتوان حل کرد؟ باورم این است که اولا خب تیم باید جور شوه، دوم رئیس جمهور واقعا تیم متحد جور کنه و وفادار جور کنه و در پهلویش هم خودش اراده قوی داشته باشه، قضیه را تعقیب بکنه. گپ صالح صاحب که اصلا کسایی که متهم و مجرم هستن باید برملا شوه، کشیده شوه و از او تحقیق و بالاخره امو پولی که اختلاس شده تحصیل شوه. بله، آقای قهرمان، چگونه میتوان اشخاصی که واقعا پولها را غارت کردن معرفی کرد؟
ما در تو ویل که چیر اراده وی دا ممکنه ده که دا دوستانو مخ که ویل که دا تا سره یو واسطه هم پیدا کوله سه ولی زه فقط یو شی وایم چې جزاز موږ د افغانانو مشکل نه حلی چې یو چاته پنځه کاله اوس په هغه تېره محکمه کې پنځه کاله حبس یې ورته ورکړی و تا ما ته لس میلیونه راکړي ما ته پنځه کاله حبس راکړي دا اووه سوه میلیونه دي نو افغانستان خلکو پیسې پکار دي او پیسې په کلکه اراده ممکنه دي چې په لاس راسي. تشکر مهمانان گرامی از حضورتان در برنامه. بیننده های عزیز تشکر از شما هم. تا برنامه بعد شما را به لای بی‌نیاز بسپارم.